الذين أهرقتهم وأهلكتهم نار الحسد والبدع والهوى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله مولانا العظيم. وعن سلمان رضي الله تعالى عنه قال: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم في آخر يوم من شعبان قال: يا أيها الناس قد أظلكم شهر عظيم مبارك. الحديث رواه ابن خزيمة أو كما قال عليه الصلاة والسلام: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درود شريف لله. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. چونکه میاشت رمضان المبارک ډیره قریب او نږدې راغله، نو دغه میاشتې د راتګ نه وړاندې د دغه میاشتې په اهمیت یو څو خبرې. د دې میاشتې د راتلو نه وړاندې به نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک هم خپل صحابه راغون کو، هغوی ته به یو وعظ کولو. میاشت د رمضان بلا داخله نه وه. د ابن خزیمه روایت ته حضرت سلمان فارسی رضی الله تعالی عنه فرمایي یو ځل نبی علیه السلام د شعبان المعظم په اخرنه ورځ باندې د رمضان نه یو ورځ مخکې نبی علیه السلام مونږ ته یو ډیره لویه خطبه ولوستله. طویل حدیث دی. حدیث کې داسې راځي، نبی علیہ السلام مبارک کو فرمائل: یا ایها الناس قد اظلکم شهر عظیم مبارک. اے خلقو، تاسو باندې یو لوی میاشت داخلي دن کې ده، یو لوی میاشت راختون کې ده او ډیره مبارکه میاشت ده، د برکت والا میاشت ده. حقیقت کې د خدای په نسبت باندې لوی ده او د برکت والا هم ده. ګورئ، یو حدیث مبارک کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمای: دا رجب چې دوی دا شهر الله ده، دا الله میاشت ده. او مبارک فرمای شعبان چې دنو دا زما میاشت ده، او رمضان المبارک دا زما د امتیانو میاشت ده. لوی میاشت ده. الله تعالی په خپل فضل باندې دی امت د نبی علیه الصلاۃ والسلام ته دا ورعت وګرځولې ده. دا الله تعالی په فضل باندې په دې کې داسې شپې ورځې یا ساعات یا وختونه یا عبادات دي چې د هغې په کولو باندې انتهایی ډیر لوی اجر او انسان ته ثواب ملاوي. مبارک فرمای: شهر فیه لیلة خیر من الف شهر. دا داسې میاشت چې په دې میاشت کې یو شپه ده، که هغه شپې عبادت چا وکړو نو د دې یوې شپې عبادت د زرو میاشتو د عبادت نه یقیني غوره او بهتر دی. اوس دا حدیث دا جمله زمون مشایخو به فرمایل، علماء به فرمایل وي
د رمضان المبارک په هر شپه کې یو څو معمولات خپل وګرځوئ. نبی علیہ السلام فرمایي چې شپه د قدر په دې میاشته کې ده، لیلۃ القدر. الله فرمایي دا د زرو میاشتو نه بهتره ده. نبی علیہ السلام مبارک هم فرمایي د لیلۃ القدر شپه د زرو میاشتو نه بهتره ده. که په دې کې یو سړی لږ عبادت وکړي نو دغه عبادت یقیني توګه باندې چې الله یې قبول کړي دا د زرو میاشتو یعنی د 83 کالو عبادت نه د خدای په نزد د یوې شپې عبادت ډیر غوره او بهتر دی. زمونږ مشایخو به ویل د رمضان المبارک هر شپه یو څو رکعته نفل کوه. د ماښام داخلېدو نه بعد تر سهار اذان دې درمیان کې که ماښام نه بعد کې که ماسخوتن نه بعد کې که پېشمنګي کې یو څو رکعته نفل خامخا کوه. په دې نیت باندې کوه هر شپه چې خدای که دا نن شپه د لیلۃ القدر شپه وي نو زما دا نفل به قبول کا. نو که په دې کې د اول شپې نه تر 10 شپې یو شپه خو به داسې خامخا راځي چې هغه د لیلۃ القدر شپه ده. لیدل خو لازم نه دي چې سړی یې وګوري که چاته خدای ښکاره که خدا د خدای یو فضل دی. او که ښکاره نه شو درته تا پکې عبادت وکړو نو دا ستا عبادت به د 83 کالو د عبادت نه د خدای په نسبت باندې غوره او بهتر وګرځېږي. هر شپه څو رکعته نفل خامخا کوئ. دا د خپل جون یو معمول وګرځوئ په رمضان المبارک کې. تاسو ته به زه په دې اخره کې د نبي علیه السلام معمولات ښایم چې په رمضان المبارک کې به د هغې مبارک معمولات څه شیزو د هغې د عبادت طریقه کار به څه و اب هم درته انشاءالله وروسته بیان کم. یو خو هره شپه څه ناڅه نوافل خامخا کوئ. که 2 رکعته ولې نه خو نفل مه پرېږدئ. دویمه هره شپه د رمضان المبارک څه ناڅه خیرات او صدقه کوئ. لږ وي که ډېر وي خو خیرات او صدقه خامخا کوئ. هره شپه کوئ. په دې کې به یو شپه داسې چې هغه شپه به د رمضان المبارک د شپو نه د لیلۃ القدر شپه وي او ته پکې صدقه ورکړې نو دا ستا صدقه د 83 کالو د عبادت نه د خدای په نزد ډېره غوره او بهتره صدقه ده. یاد ساته. او صدقه خامخا کوئ. صدقه کې کمال دا دی چې نبی علیه السلام مبارک فرمایي په صدقې ورکولو سره د الله قهر او غضب او غصه ختمیږي او سړیږي. یو بندن الله ناراض وي، الله تنه خفه وي، الله ورته په قهر وي او د یو صدقه ورکي په اخلاص. خو صدقه چې ورکوي د خپل زړه نه په اخلاص ورکوي. نمود او ریا پکې مه کوئ، دیکاوي پکې مه کوئ. صدقه چې ورکي داسې ورکه چې په خلاص ورکي چې ستا د ګس لاس ته خبر نشي. په داسې انداز باندې صدقه ورکا. نو یو خو هر شپه صدقه کوي لږ دی وي خو په اخلاص کوه. مستحق ګوره هغه ته ورکوه. هر شپه که 100 روپۍ وستي وي که 50 وي 10 وي که 20 وي خو خامخا کوه. دریم معمول په شپه د رمضان المبارک هر شپه کې د قرآن یو حصه تلاوت کوه. څه ناڅه حصه تلاوت خامخا د قرآن کوه. که نور هېڅ نه درځي قل هو دې زده ده یو څو کرته قل هو پکې وایه. که نور صورتونه درځي نو د شپې خامخا یو ټیم وټاکه چې په هغه وخت کې ته څه ناڅه تلاوت د قرآن کوه. یو رکوع تلاوت کوه خو کوه. یاره یو نیم 2-3 آیات تلاوت کوه خو کوه. خامخا نیمه رکوع کوه خو کوه. د شپې تلاوت مه پرېږده. او بل هر شپه الله تعالی ته پکې یو توبه وباسه په اخلاص باندې. توبه خامخا وباسه. الله غفور رحیم دی چې ستا کم ګناهونه دا به درته خدای معاف کوي. که ته د ورځې 80 کرته یو ګناه دنه کېږي او د هغه ګناه کولو نه بعد توبه وباسي بیا د نوم په هغه ورځ ګناه وشوه بیا ترې نه بعد کې توبه وباسي بیا د نوم هغه ګناه وشوه بیا ورپسې توبه وباسي بیا وشوه بیا توبه په یو ورځ کې د نه 80 ځل ګناه وشوه او د هرې ګناه تو کولو نه بعد بیا توبه وویسته. نو زمونږ دومره مهربان رب دی که د دې نه بعد هم په دغه ورځ دغه ګناه د نه وشوه بیا توبه وباسي نو بیا دې الله توبه قبلوي. یعنی مطلب 80 کرته ګناه د نه کېږي او هر کرت توبه وباسي نو الله تعالی دومره مهربانه زیات دی چې که په یو 80 کرته مو وباسي نو به هم دې ستا توبه قبلوي. دا نه وي چې بنده 80 ځل د زما نافرماني نن ورځ کې په توبه ماتولو کې وکړه نو توبه خامخا وباسئ. بعضې خلک وایي ما نه خو به دا ګناه بیا کېږي نو څه توبه وباسم. دا د شیطان وسوسه ده.
دا د شیطان یو دام دی یو جال دی چې دی پکې ګیر کړی کیږي دی ګناه کنه نبی علیہ السلام مبارک نه فرمای چې الله تعالی فرمای که زما دی بندگانو گناهونه نه کولې او دا ټول عبادت گزار او نیکان وي نو ما به د مقدس مکه نه دا بندگان لري کړي وي ما به دی د مقدس مکه نه لري کړي وي په دی به مرګ راوسته وي دی به لري کړي وي د دی په ځای به ما داسې بندگان پیدا کړي وي چې هغه نه به ګناه کېده او هغه به د ګناه نه بعد ما ته توبه وستله الله تعالی د بنده مسلمان په توبه وستو خوشاليږي حدیث مبارک کې نه راځي نبی علیہ السلام فرمایي هر یو له تاسو نه خطاکار دی خو بهترین خطاکار هغه دی چې د توبه وستون کې وي الله تعالی ته دغه بهتر خطاکار او ګناګار خلق دي چې هغه الله ته رجوع کوون کې وي حدیث مبارک کې نه راځي مبارک فرمایي چې کله یو بنده الله تعالی ته د خپل ګنا نه په اخلاص او په صداقت توبه وباسي نو د دې بنده په دې توبه وستو الله ته څومره خوشحالي ملاويږي یعنی الله څومره خوشحاليږي حدیث کې راځي وی الله تعالی دومره خوشحاليږي لکه یو سړی په سفر روان دی او د په یو ریګستان کې روان دی په یو دشت او بیابان کې روان دی او د سره په سورلې باندې خپل د لارې زاد او توخه خوراک سکاک دی ور سره خپل د لارې خرچه ده او دنه په دې دشت او بیابان کې ناګهانه دا سورلی ورکه شوله او دا سړی پغې پسې سورلې پسې وګرځېدو خو پیدا نه کړلې شوه د مایوس شو او راغی یو ځکه بالکل مایوس کېناستو د مرګ په انتظار اوس د وخت تیری ځکه د دې بیابان نه بغیر د خوراک سکاک نه سورلې نه بغیر دی وتی نشي اوس دلته د مرګ په انتظار کېناستو په د باندې ناګهانه پرکالی راغی خوب پې راغی او د سترګې ورغی وده شو خو چې څنګه د خوب نه راپاسېږي ګوري چې هغه زما سورلي واپس راغلی ده او د ما په خوا کې ولاړه ده د سړي سره خوا کې هغه سورلي ولاړی او مکه سه سامان په پروت دی نو دا سړی د ډېرې خوشحالۍ د وجې نه داسې وی چې یا الله ته زما بنده او زه ستا رب یما غلط شي د ډېرې خوشحالۍ د وجې نه داسې وی چې یا الله ته زما بنده او زه ستا رب یما نبی علیه السلام فرمایي دې سړي ته د دې سورلۍ په لیدو باندې څومره خوشحالي میلاو شوله د دنه زیاته خوشحالي باری تعالی ته د بنده مسلمان په توبه وستو باندې ملاویږي او حاصلېږي یاد ساته نو هر شپه توبه وستل پکار دي چې زمونږ رب زمونږ راضي او خوشاله وګرځيږي نو دا یو شوا شهر فيه ليله خير من 1000 شهر دا داسې میاشت ده چې په دې کې یو شپه د زرو شپو د عبادت نه الله فرمایي غوره ده د زرو شپو برابر نه ده خیر غوره ده د غزرو شپو د عبادت نه او بیا فرمایي شهر جعل الله صيامه فريضه وقيام ليله تطوعا دا داسې میاشت چې الله تعالی د دې میاشتې روزي فرض ګرځولې دي او د شپې قیام په مونږ تاسو باندې مسنونه عمل ګرځولې سنت اوس دې ته لږ تاسو توجه غواړم مونږ په دې پوهیږو چې روزي فرض دي خو د دې روزو د فرضیت فلسفه څه ده دا الله په مونږ تاسو ولې فرض کړي الله تعالی غ علتم خای فلسفه مونږ ته خای فرمای اے د ایمان خاوندانو یا ایها الذين امنوا كتب عليكم الصيام فرض کړل شوی دی په تاسو باندې روزي د رمضان المبارک کما كتب على الذين من قبلكم لکه څنګه چې تاسو نو وړاندې په خلکو باندې فرض کړل شوی وي کوم چې تاسو نو وړاندې دي یعنی په بنو اسرائیل او په نور امتونو باندې صد پاره د داروجي فرض کړی دی الله تعالی لعلکم تتقون خیږي چې تاسو په روزو کې تقوادار وګرځئ تاسو تقوادار شئ تقوا ستوي پرهیزګاری ستوي چې د کوم سنه الله تعالی منع کړي هغه ځکه تا خدای اون ګوري او چې د کوم څه امر او حکم درته خدای تعالی کړی دی چې په هغه ځکه تا غیر حاضر اونمومي یعنی هغه ځکه ته غیر حاضر نه چې کوم ځکه الله تعالی تا غواړي بندګي عبادت او طاعت کې پنیکو کې غیر حاضریونه کې او د ګناه په ځکه حاضریونه لګي دا تقوا ده بس دغه تقوا آسان تعریف دی تقوا دغه ته ویل شي اصل کې تقوا د خدای یره ده د خدای خشیت دی او دا د خدای یره او خشیت ما په تیر جمعه بیان کړو چې دا ډیر اهم نعمت د خدای تعالی دی د ایمان نه بعد چې الله تعالی چاته پزړه کې خپل یره واچولا دا سړی ډیر سعید او بختور او نیکبخت انسان دی چې د خدای تعالی یره ور نصیب وګرځیدل ورته نو ګوره د روزي مطلب هم دا دی چې انسان کې تقوا راشي مونږ تاسو روزي نسو روزه زمونږ استاد سوي خو بس صرف خوراک او سکاک پریږدو خوراک سکاک نه کو
مونږ دې ته روژه وایو نه دا خو د شریعت د روژه نه ده خوراک سکا کې یوازې پرېښودل نه دي روژه کې به ته د سترګو تقوا کې د سترګو ګناه به نه کې د لاس ګناه به نه کې د ژبې ګناه به نه کې د غوږ ګناه به نه کې د عورت ګناه به نه کې مطلب مې دا دی چې د خپل جوارح او اندامونه به ته د ګناه نه رامنع کې نو دغه روژه ده روژه دغه ته ویلی شي داسې روژې بیا په دې عبادو د خدای کې ډېر کم خلک نیسي چې هغه روژه کړې وي په سترګو ناروا ته نه ګوري هغه روژه کړې وي په غوږ ناروا نه اوري هغه روژه کړې وي په زبان ناروا نه وایي هغه روژه کړي لاس نارواو ته نه وړي په خپه باندې د نارواو ځي ته نه ورځي دا ډېر کم خلک داسې روژې نیسي نور اکثریت د خلکو نه چې دي په صورت د روژې به مشرف شي خو د حقیقت د روژې نه عاري او لرې پراته ګرځېدلي دي یاد ساتئ نو روژې کې د روژو د نیو د فرضیت مقصد هم دا دی چې انسان کې تقوا پیدا شي د ګناهونو عادت د انسان نه وځي انسان د الله تعالی یره په زړه کې پیدا کړي د الله تعالی د بندګۍ عادي او هغه عادت کوونکي وګرځېږي دا د روژې فلسفه ده د دې دپاره روژه فرض ده او په دې کې د شپې قیام چې دی هغه پکې نفل دی هغه مطلب سنت طریقه ده چې مراد ترنه تراویح دي په د شپې به د تراویح اهتمام کې خو تراویح چې کلم کوئ نو په داسې قاری مشینی پسې مه کوئ چې تاسو په ټکي د هغه نه پوهیږئ او نه صحیح رکوع ادا کوي او نه صحیح سجده ادا کوي داسې قاری پسې مه کوئ چې د هغه د مونځ هغه ټول ارکان هم ګډوډ وي او په تیزی قرآن لولي د دې لستونه نه لسته بهتر دي ځکه نبي علیه السلام مبارک فرمایي په غلونو کې بدترین غل د مانځه دی صحابه کرام ورته فرمایي د مانځه نه به څوک څه غلا کي مبارک ورته فرمایي د مانځه غل هغه دی چې رکوع صحیح نه ادا کوي سجده صحیح نه ادا کوي قومه صحیح نه ادا کوي جلسه صحیح نه ادا کوي د مانځه ارکان صحیح نه ادا کوي دا د مانځه غل دی د دنه بدترین غل په مخ د ځمکه نشته نو په غلو پسې مه ودرېږئ بلکې صحیح تقوادار خلک پیدا کوي زما محبوب مبارک فرمایي من صلى خلف عالم تقي کوم انسان چې په یو متقی مسلمان عالم پسې یو منځو کې دې کې دومره اجر دی لکه د زمانې په یو پیغمبر علیه السلام پسې چې اقتدا او منځ کړی وي دا حدیث دی او کوم انسان چې د زمانې په یو پیغمبر علیه السلام پسې یو منځو کې هغه ته الله تعالی مخکینه تمام ګناه معاف وګرځولی کې یاد ساته تقوادار خلک وګورئ متقیان علما وګورئ پاک قاریان وګورئ چې عمل هم ټیک وي عقیده هم ټیک وي او د هغې سره سره منځ هم ټیک وي دا منځ دا تراویح دا څه ګپ خو نه دی نن سبا خلکو ته یو نخره او یو لوبه جوړه کړې ده بس چې کوم جومات کې ډېر لنډ ختم وي هغه جومات کې د خلکو ځای نه کېږي بس وی زر زر ختم وکړي چې مونږ وزګار شو که بیا د شپې چکرې لزو او که بیا د شپې کریم بورډي کوو یا د شپې گیمونه کوو یا نور لډوګانې کوو او یا د شپې نور ګناهونه او فیسبوک یې کوو نو دې ته به بیا وزګار یو نه دا خو نه ده چې بس ته یو 2 شپو کې یا 5 شپو کې ختم وکړو تا آزاد شوي سلامت میاشت ده میاشت د رمضان به چې څومره شپې به تېرېدې نو د نبي علیه السلام مبارک په عبادت کې به اضافې کېدلې د مبارک خوب به کمېدلو چې څومره به شپې تېرېدلې اختر ته به ورځې نږدې کېدې نو د الله تعالی د محبوب مبارک خوب به کمېدلو هماغه عمره به عبادت سیوا ګرځېدلو او زمونږ اول کې جذبه ډېره وي 2-3 شپې 15 شپې 10 شپې بیا د هغې نه بعد چې څومره وخت تېرېږي نو زمونږ هغه جذبه ختمیږي زمونږ هغه ذوق د عبادت کمیږي مونږ خو د هغې د طریقو نه الټ روان یو مونږ خو د هغې مبارکو په خلاف روان یو په کار خو دا وه چې څومره شپې تېرېدې چې مونږ نور هم عبادت د خدای سیوا کولی ذوق د بندګۍ د خدای مو پیدا کېدلی زمونږ نور هم کمیږي مونږ خو د هغې په خلاف باندې روان یو چې کلم تراویح کوئ د الله دپاره دا ګپ مه ګڼئ دا شپې د رمضان په عبادت کې تېرې کوي داسې جومات کې ختم شروع کړي چې هلته 29 شپو کې ختم کېږي د امام صاحب مبارک معمول دو د مونږ استاسو د امام صاحب توجه دی خوا غواړم امام صاحب مبارک معمول دو چې هغه مبارک با شوا روز کې هغه مبارک با په تراویحو کې په هر رکعت کې به یو رکوع تلاوت کولو یو رکوع د شپې به 100 رکوعګانې ویلې او مطلب دا دی چې هغه مبارک با هر شپه په یو رکعت کې یو رکوع تلاوت به کولو نو په 28 شپه باندې به ختم د رمضان المبارک براغه
او دا معمول هم داغي دی او حقیقت هم دغه سي راځي ته هر شپه یو رکوع تلاوت په یو رکعت کې کوا شل رکعت دي شل رکوعګانې شوي دې ته بیا په 27 کې ضرب ورکا قران عظیم شان کې 100 رکوعګانې دي 540 او دغه چې کم دي 27 لچ په 20 کې ضرب ورکم دغه 540 راځي نو د امام سے مبارک معمول دغه چې هغه مبارک زمونږ طریقه هم دغه سزا الحمدلله زمونږ د سه مبارک طریقه هم په باړه کې ما ورسره ډېر روزي کې شپې تیری کړې دي په باړه کې چې مبارک دغه معمول و داغي وشته مشپه باندې به ختم کولو د اول شپې نه زمونږ هم دغه روټین دی د اول شپې خو لږ شک په بنا باندې وي د دویم شپې نه مونږ ختم شروع کو اول کې خلک وي څوک وشته او څوک وي نه ده په دې بنا باندې خلک شک کوي تردد کوي نو مونږ د دویم شپې نه د تراویح ختم سٹارټ کو د دویم شپې نه به انشاء الله سکالم شروع کیږي په یو رکعت کې یو رکوع ویل شي تقریبا په غنټه کې زمونږ تراویح مکمل شي خپ ټکی ټکی د قاری باندې خلک پوه شي او دا چې کمی زر تراویح کې ختم پکې نه کې دا باندې تقریبا 40-45 منټ لګي چې صحیح تراویح ته کې نو دا په وخت په زیات شي یو په وخت په د شپې زیات لګيږي څومره غټه خبره خو نه ده یو شل منټ په زیات لګيږي دومره غټه خبره خو نه ده خدا میاش خو د خدای تعالی په بندګۍ او عبادت کې تیر شي کنه هغه جمعات تلاړ شي چې په کوم جمعات کې صحیح قران لوستل کېږي هغه جمعات تلاړ شي چې الته صحیح قاری ولاړ وي د قران الته لاړ شي زمونږ سه مبارک دربار ته په دې گاډو کې بخلک راتلو د لری لری نه براتلو ورته تراو د پاره ولی براتلو هم دې غرض باندې چې د چا په زړه کې د خدای یره وي او د صحیح دین طلبګار وي او د باندې دین او منځ او عبادت چټي نه وي نو دې بخامخا غزې لټي چې کمزې کې صحیح منځونه کېږي صحیح تراویح کېږي نن سبا خو زمونږ مشینی کاریان دي یو په الحمد تروالت دوالونه پورې په یو سا باندې وي او باغې مونږ پوره نه پويږو نه په سبحان ربي الاعلى سوق پويږي نه په سبحان ربي العظیم سوق پويږي نه ورپسې تحیات سوق رسولې شي او نور د قران په ټکی نه پويږي ورپسې ولاړی خوشاله دي ته چې مونږ منځ کو نبی عليه السلام مبارک فرمای وی ډیر کرته یو منځ گزاره منځ کی دا منځ د نظام خلاص کی دا منځ صحیح منځ نه کړي دا منځ د خدای در ته قبول والي نه نزي د سر نه یو لیش چتم نزي دا منځ کله دی ادا کی الله تعالی فرشتو ته وی دا منځ راواله او په یو بیکار چرړه کې تو کوي او د دې منځ کون کې په دې مخي ور گزار کوي په دې مخي ورته ورولې دا منځ کون کې ته دا منځ راواغستې شي حدیث مبارک کې وي په دې مخي ور گزار کی یو حدیث کې داسې راځي چې ضيعك الله كما ضيعت عبادتي الله دې داسې خوار او ضایع کا لکه زما د عبادت چې خوار او ضایع وګرځولو او دویم حدیث کې داسې راځي دا منځ ورته خیری کوي چې الله دې داسې خوار او ذلیل کا لکه زه چې خوار او ذلیل وګرځولم چې تا ته د شپې شل کرته منځ خیری کوي ته به د خې ورځې مخ وګوري په تراویح کې دا څنګه تراویح مونږ تاسو کو یقین د الله په ذاتو کې دا سر تندې مونږ نه لګي او دا د خې ورځې مخ نه وینو دا هم دغه وجه ده چې مونږ منځ کو الټه دا منځ مونږ ته خیری کوي الټه د خدای د خوانه مونږ ته خیری کیږي نو مونږ چرته د خې ورځې مخ وګورو غرض د خبرې مې دا دی چې د منځ په ځان باندې چټي کوما سلور رکعات تراویح کوه خو په صحیح طریقې کوه لس رکعات کوه خو په صحیح طریقې کوه کته سلوي رکعات کې وګړي وړي کې نو یې سجر پکې نشتا داغه پسې 2 رکعات او خو صحیح خو ادا کنه بهتر منځ خو ادا کنه دا خو منځ د عبادت د خدای تعالی دی دا خو بیګار نه دی دا و چټي کو په ځان باندې نه دا غرنګ نبی علی السلام مبارک فرمای من تقرب فيه بخصله من الخير كان كمن ادى فريضه فيما سواه په رمضان المبارک کې څوک د نیکی یو کارو کې یو مستحب عمل کوي مبارک فرمای په دې کې دومره ثواب دی کمن ادى فريضه فيما سواه لکه گویا کې د په عام ورځو کې چې فرض ادا کو په عام ورځو کې فرض ادا کول په رمضان کې نفل ادا کول دا په ثواب کې یو برابر دي پر روزه کې چې ته نفلی عبادت کې ته په الله تعالی د فرضي برابر اجر درکې نو بهتره خبره ده ته چې کله د سحر مونږ دی کولو زمون خلک خو د سحر مونږ ډیر وختي کې پروژه کې بیا څه د پاره چې یره ود شمه داسې مکوي تاسو ګورئ ما ته په دې شپږه حدیث داسې معلوم دي چې نبی علی السلام مبارک د سحر د اذان نه تر نور خاطب پورې د خوب نه منع کړی ده ډیر حدیث داسې دي چې مبارک فرمایي دا ټیم به خوب نه کوي ولی یو حدیث مبارک کې وای دا خوب جهالت دی دویم حدیث مبارک کې وای دا خوب د بیماری سبب دی دریم حدیث مبارک کې راځي دا د قسوت قلبي د زړه د سخوالي سبب ګرځي بل حدیث مبارک کې دا سم راځي چې کوم انسان سحر نا وخت پاسي کسلان بدن به مړ سړوي خبيث النفس مردار نفس به پاسي پلید مردار پاسي بل حدیث مبارک کې دا سم راځي چې کوم انسان د سحر په ټیم خوب کوي د کټیم الله رزق تقسیمي او چې کوم انسان ته نو د پروت وي د مال او د رزق د برکت نه خوده محروم پاتې کی
دی به تنګدستي پیدا کېږي د ژوند برکت به ني د رزق برکت به ني دغه ټیم خوب مه کوه دا ټوله شپه چې فضول ګرځي یا په حجرو کې ناست دی یا په بازارونو کې ګرځي او یا چکرې وهي د دې په ځای خوب وکړه کنه او که خوب نه کې عبادت وکړه او که خامخا بیا خوب کول غواړي نو چې دا ټوله شپه شوګیر تېرولی شي خو یو ګنټه نور هم په ځان سختي تېره کړه کنه دا ډېر داسې دی چې پښمنۍ څنګه وکړي بس د چا هغه جومات ته منډه وي چې کوم جومات کې سهار وختي جمع کېږي بس جمع به وکړي بیا به لاړ شي بېغمه به وده شي بس ما خو مونځ وکړو نه د مانځه نه بعد تر نور خطه پورې کښېنه دا ټیم د مراقبې دی دا ټیم د الله تعالی په قدرتونو کې د تفکر دی دغه ټیم د عباداتو دی تا ته حدیث نه دی معلوم چې مبارک فرمایي کوم سړی د سهار مونځ ادا کړي او د هغې نه بعد په دې خپل ځي باندې تر نور خطه پورې ناست وي په دغه خپل ځي باندې ذکر کوي طاعت کوي عبادت کوي تلاوت کوي په دغه خپل ځي باندې ناست دی نو مبارک فرمایي چې نور روخته دی پاسې 2 رکعاته 4 رکعاته نفل ادا کړي دومره اجر او ثواب دی لکه چې دته یو قبول شوي حج او د یوې قبول شوي عمرې اجر او ثواب په دې باندې ملو ګرځي هر ورځ ته یو حج کولی شي د عمرې ثواب ګټلی شي کینه د اشراقو پورې کنه سهار مونږ چې کولو ته د اشراقو ناستې کوه او مونږ دومره وختي مه کوه مونږ بغلسن پر رڼایه باندې بکې زمونږ د امام صاحب رای هم دا ده مذهب هم دا دی احادیثو هم دا ثابته ده چې مبارک به پر رڼایه باندې مونځ کولو چې سهار به روشنۍ رڼایي خوره شوه په داسې ټایم کې به دوی مبارک مانځه ته ودرېدل پر رڼایه کې مونځ کوه داسې نه چې په توره تیاره کې مونځ وکړي دا خو ته خلاف د طریقو د نبي کریم صلی الله علیه وسلم مبارک کې تا نه به په دې څه خدای راضي وګرځېږي د هغې مبارک معمولات څو په رمضان کې هم درته بیا وښایم دومره مهرباني وکوئ چې یو نفل ته پکې کښېنو دا د فرضو برابر ثواب لري نو یو د اشراق د مانځه اهتمام کوئ په روژه کې دویم د ساخ مونځ د اشراق د مونځ نه 2 نیمې ګنټې بعد دا د ساخ د مانځه ټیم دی دغه ټیم د ساخ مونځ د کچه غرمې دوها مونځ یې ورته وایي د دغه مونځ اهتمام کوئ 4 رکعاته یا زیات هم کولی شي کم از کم 4 رکعاته د دې نه علاوه د ساخ د مونځ نه علاوه د ماسپښین د مانځه اهتمام د جمع سره کوه چې کله د مانځه د جومات ته داخلېدي وخت مکروه نو 2 رکعات تحیت المسجد کوه کله د 14 کولو وخت مکروه نو 2 رکعات تحیت الوضو کوه د مازیګر مانځه له جومات ته چې ځئ د مازیګر د مانځه نه وړاندې 4 رکعات سنت زوید دي دغه 4 رکعات کوه په دې کې ډېر لوی اجر دی د ماښام مونځ چې کولو د ماښام د مانځه نه بعد فوراً منډه مه وهه کور ته روټۍ له دا 15-14 غنټې انتظار کولی شو 10 منټه بیا انتظار دنه نه کېږي لږ په دې نفس قدم کېده د ماښام د مونځ نه بعد اوابین کوه 6 رکعاته اوابین مونځ کوه د 12 کالو قبول شوي عبادت ثواب الله تعالی په اوابین مانځه در نصیب ګرځوي یاد ساته دا کوه که نه د هغې نه علاوه ماسخوتن د مانځه نه مخکې 4 رکعاته نفل کوه د ماسخوتن د مانځه نه بعد د سنتو نه پس د وترو نه وړاندې 2 رکعاته نفل کوه او په ټوله شپه کې خامخا د تهجد د مانځه اهتمام کوه د تراویحو اهتمام کوه همدغه معمولات وګرځوه که نه دغه رنګ نبي علیه السلام مبارک فرمایي ومن ادى فریضة فیه کان کمن ادى 70 فریضة فیما سواه چا چې په دې رمضان کې یو فرض ادا کو دومره اجر دی لکه د چې پکې اویا فرض غیر د رمضان نه ادا کی لکه نن اویا فرض وکړي دا یو طرف ته او په رمضان کې یو فرض ادا کی دا بل طرف ته د رمضان یو فرض د غیر د رمضان د او یو فرض یو برابر اجر او ثواب لري مبارک فرمای وهو شهر الصبر دا د صبر میاشت ده رمضان دا د صبر میاشت ده مونږ تاسو په دې کې څنګه صبر کوو آیا زړه به د خوراک او سټاک نه صبر یوازې دا نه ده زمونږ استاد صبر به د ګناه نه وي زمونږ استاد صبر به د ظلم نه وي زمونږ استاد صبر به د دین وي چې چا مونږ سره زیات وکړو موږ د هغه انتقام بناخلو صبر وکړو دا میاشت صبر والا میاشت او د صبر بدله الله دی د صبر بدله الله جنت ورکوي نو دا یو میاشت لږ په ځان کنټرول پیدا کا په دې یو میاشت کې ځان کې د صبر ماده پیدا کا دا انبیاء کرام علیهم الصلوات والتسلیمات صابرینو صبر کوونکي وټول دا غي مبارکانو خصلت دغه دا غي طریقه د صبر وا نو دا میاشت د صبر دا او والصبر ثوابه الجنه او د صبر هغه اجر چې دین دا جنت ته وشهر المواسات دا د میاشت د مواسات دا او دا غرنګ چې کوم دی وشهر یزاد فيه رزق المؤمن مبارک فرمای وشهر یزاد فی رزق المؤمن فيه دا داسې میاشت چې په دې میاشت کې الله د مؤمن په رزق کې زیاتوالی او برکت پیدا کوي دا زما د محبوب مبارک وینا ده دې کې خو شک نشته که نه جواب را نه غی
که د چا پکې شک وي جواب مه راکوئ خیر دی په دې خبره کې شک شته چې څنګه په دې خبره کې شک نشته نو زما د الله په ذات قسم داسې په دې نورو خبرو کې هم شک نشته یاد ساته چې څنګه دا خبره ګوره صادق ته مونږ تاسو ته محسوسېږي که په دې نورو حدیث د عملو کو نو دقسې دا نورې خبرې مې رښتینې دي دا جمله د طویل حدیث جمله ده نو مونږ یو خبره باندې ګوره یقین شته دی چې رزق پکې سیوا کېږي په دې نور حدیث باندې خپل اعتماد یقین برابر کوي بیا فرمایي دې ته متوجه شي من فطر فيه صائما كان مغفرة لذنوبه کوم یو انسان چې یو روزدار ته پکې روزې ماتې ورکړي یو روزدار د مېلمه کو وغله د روزې ماتې ورکړو دې کې دومره اجر دی چې دا ستا د تمامو ګناهونو دپاره کفاره وګرځېده ستا د یو روزې ماتې ورکولو سره ستا تمامه ګناه الله معاف وګرځوله دا خو دومره ګران کار نه دی په رمضان المبارک کې خوا کې چېرته کونډه وګوره یتیمان وګوره بېوسه او دیاړیمار او مسکین خلک وګوره یا طلبه او مسکینان او مدرسه وګوره دینداره خلک او هغې ته یو روزې ماته یوسه یو دړی چینی وله والا په دې به شربت کوي روژه پې ماتوئ 2 کیلو کجورې وله والا که چینی نشي اخیستی دا والا په دې به روژه ماتوئ دا زما د خوا نه یا ولې یو بچی والا د چرګ حلال کړی ولا یو سوی دا بیګاره دا نه پوخ کې روزې ماتې پې وکوي یا ولا یو سیر پی والا اوله ورکوي والا دا روزې ماتې پې ګزان له چای پخې کوي یا یو کیلو غوښه والا دا والا په دې بیګا د روزې ماتې وکوي یا یو توړو والا دومره ګرانه خو نه ده یار مونږ تاسې نه د موبایل غم د موبایل غم که کړي څومره پیسې رانه وخوړئ په دې پیکیجونو باندې په دې مصیبتونو باندې یو د میاشتې د رمضان المبارک یو منتلی پیکیج په ځای باندې یو توړه والا یو مسکین له یو سوی دا والا دا ستا د روزې خرچه شوله ټیک ویمه که غلطه ویمه یا یو څو نیکان رو غواړه په خپل کور کې مېلمانه کوي روزې ماتې مې دله کړې یا چې کوم دی هغې له روزې ماتې یو څه که نه راتله وله یو سوی دا والا تا سره طالبان دي تاسو جومات کې روژه ماتوئ یا تاسو سره مسکینان دي دا والې تاسو پې روژه ماته کوئ زما د خوا نه داسې دومره غټه خبره خو نه ده که خدای وس در کړي یو شپه یو روزې ماتې کې یو غریب لره روزې ماتې اله د 100 روپو روزې ماتې اله یو مسکین له ورکوي والې نن به په دې روژه ماتې بلې شپې له بیا ټولې میاشتې را جمع که 3,000 روپۍ دې نه جوړېږي 100 روپۍ شپه یو غریب له مسکین له روزې ماتې اله ورکوه وله 3,000 روپۍ دې پې نه جوړېږي زما د الله رښتینی محبوب مبارک فرمایي کوم انسان چې یو روزهدار له روزې ماتې ورکړي دغه یو روزې ماتې د دې روزهدار د تمامو ګناهونو کفاره وګرځېدله یاد ساته دا دومره غټه خبره خو نه ده او بیا فرمایي وعتق رقبته من النار دغه روزه ماتې ستا د اور د جهنم نه د آزادوالي ذریعه ګرځېږي ته پې اور د جهنم نه الله آزاد کړي او بیا فرمایي وکان له مثل اجره من غیر ان ينقص من اجره شیء او دا هغه روزهدار چې څومره د روزې اجر او ثواب هغه ته خدای خپل اجر ورکوي د هغه اجر نه کمیږي خو د هغه د اجر او د ثواب برابر اجر او ثواب په الله تعالی اندر نصیب ګرځوي نو 3 فایدې شوې یو ستا ګناه بخلی شي دویم ته د اور د جهنم نه آزاد شوي او دریم د هغه روزهدار د روزې برابر اجر او ثواب تعالی خدای درکړي اوس تا ته زه چل خیم ته د اولیاء غوندې روزې نشي نیوې ټیک خبره ده ته د پاکو علماء غوندې روزې نشي نیوې ټیک خبره ده هغسې تقوا در کې نشته نو دومره کوه چې هره شپه یو روزې ماتې ولې وروړه بیا قربان دا واله په دې روژه ماتوه نو ګوره د هغه د روزې چې څومره اجر او ثواب دی په دې روزې ماتې ماتولو باندې به الله تعالی دغه ثواب تعالی درکوي که نه به درکوي دا خو زه نه ویم زما محبوب مبارک وفرمایل اسانه طریقې راته وښودله بخل پکې مه کوئ په دې میاشته کې د الله تعالی محبوب مبارک وفرمایل په دې کې د مؤمن رزق زیاتېږي که ته مؤمن یې نو ستا رزق نه کمیږي ته چې څومره سخا کې کوه والله که ستا رزق کم شي پکې ستا رزق نه کمیږي چې زما د خدای او د خدای د رسول علیه السلام د خوا نه دغه وعده ده نو بیا شک پکې د څه خبرې دی بخل څه معنی لري بیا خو لاس کولو چلوه روزي رسانه سیم خدای ته ګوره چې تعالی خدای څنګه رزق په دې میاشت د رمضان کې بیا درکوي او چې څومره لاس تنګ چلی نو ما عمر به د رزق تنګ ګرځي ښه جي بیا مبارک وفرمایل صحابه کرامو کې چا نبی علیه السلام ته وفرمایل لیس کلنا یجد ما یفطر الصائم قربان مونږ کې هر یو سړی دا وس نه لري چې مونږ یو کس ته روزې ماتې والو مونږ قربان هر سړی دا وس نه لرو چې یو کس روزانه ولا روزې ماتې ورکو نو نبی علیه السلام ورته وایي یعطي الله هذا الثواب من فطر صائما على تمرة او على شربة ماء او مسقة لبن مبارک ورته فرمایي که یو سړی دغه وس نه لري نو دومره وس خو لري چې تاسو چې یو روزې ماتې کې یو روزهدار ته کجوره ورکوئ یا ورته یو ګوټ پی ورکوئ یا ورته لږ اوبه ورکوئ که یو سړی بالکل وس نه لري یو کجوره ورکړه که د هغې وس نه لري
یو ګوټ بیا خلکو له ورکوه که دا وسم نه لري نو زما رښتینی محبوب مبارک فرمایي بیا ولې یو ګیلاس اوبه راواله چاله ورکړه چې واله په دې روژه ماته کا په دې یو ګیلاس اوبو باندې یا په دې یو ګوټ پی باندې او یا په دې یو څو کجورو باندې الله تعالی دغه درې وړه اجرونه او ثوابونه در نصیب ګرځوي هو شرط دا دی که وس نه لري نو بیا مبارک وفرمایل وهو شهر دا داسې میاشت ده اوله رحمت چې اول لس ورځې د رحمت لري او بیا واوسطه مغفره درمیانه لس ورځې د بخښنې د مغفرت دي واخره عتق من النار او اخري ورځې د اور د جهنم نه د ازادي دي داسې میاشت ده مونږ په اخر ورځو کې چې سړی بندګي د خدای تعالی کوي نو دی الله تعالی د اور د جهنم نه آزادوي خو مونږ نه چې په اخر ورځ د رمضان راشي مونږ نه د خدای بندګي پاتې شي خار بازار تاره شپه روان یو سیل سپاټو له روان یو چکرو له روان یو د بازار د اختر شاپینګ له روان یو هره شپه روان یو اصل کې دغه شپې ګوره ډېرې اهمې دي چې د اور د جهنم نه پکې ازادې دي مونږ به په اولو شپو کې یو څو شپې ښه تکړه یو بیا په مزه مزه سس شو بیا په اخره کې بیخي چې کوم دی روجې مرنه ګډې وړي او عبادات هم ګډ وړي ګوره دې ته متوجه اوسېږئ بیا مبارک فرمای من خفف عن مملوکه فيه غفر الله له واعتقه من النار مبارک فرمای کچا په دې رمضان المبارک کې د خپل غلام نه بوج کم کو په خپل مزدور په نوکر دی بوج کم کو هغه د اسانی راوستا دا هغه ډیپټي دی لګي اسانه کا هغه نه د کار کم کو الله محبوب فرمای پدیم تا ته خدای بخنه کوي او الله تعالی په دې عمل تا اور د جهنم نه آزاد ګرځي د چا ما تحت دي دغه لاس لاندې خلق دي نو پروژه کې هغې سره ډېره نرمي کوه ډېر شفقت کوه د هغې سره احسانات کوه پروژه کې ورسره سختي مه کوه پروژه کې په هغې بوج مه زیاتوه بلکې د هغې بوج کموه دا کوشش کوه بیا مبارک فرمایي واستکثروا فیه من 4 خصال پروژه کې مبارک فرمایي 4 کاره زیات کوئ دا آخري خبره د دې ته لږ متوجه شئ مبارک فرمایي پروژه کې 100 کاره زیات کوه جواب رانغی 4 کاره زیات کوي خصلتین 2 خصلت داسې دي مبارک فرمایي چې پاغي به تاسو نه الله خامخا راضي کیږي 2 کاره داسې دي او 2 کاره داسې دي چې اس یو کس د هغې نه مستغني نه دی اس یو کس د هغې نه خلاص نه دی نو دا 2 کاره چې کوم په الله تعالی راضي کیږي هغه څه شیز دی د الله محبوب مبارک فرمایي فشهادت الله اله الا الله یو کلمه طیبه د لا اله الا الله ډېره وایي لا اله الا الله لا اله الا الله حدیث کې نه وي افضل الذکر لا اله الا الله په اذکارو کې بهترین ذکر لا اله الا الله ویل په روژه کې د لا اله الا الله ذکر ډېر کوئ قرآن دې نه ویلی په ورځ په تسبو لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله ذکر دې کوئ که نه قرآن شریف دې نه دی ویل څه ټایم ویلی شي وایه بهتره ده همداسې قرآن را لږ په لو که ګوره ورته ښه خبره ده خو که نه دی ویلی لا اله الا الله وایه یو حدیث مبارک کې داسې راځي په مرقات کې مولا علی قاری رحمه الله ذکر کړی دی او بعضې په فتاوی دارالعلوم دیوبند کې هم دا روایت ذکر دی خو په مختلفو الفاظو باندې ذکر دی د دې 2 کتابونو حواله مې درکړله محی الدین ابن عربي صاحب فرمایي محی الدین ابن عربي صاحب وی ما ته دا حدیث مبارک رسیدلی و چې نبی علیه السلام فرمایي چا چې په خپل ژوند کې 90,000 ځل لا اله الا الله وویل دغه کس ته به الله خامخا بخښنه او مغفرت نصیب کوي او که دا د بل چاته وبخله نو چې چاته بخلې د چا دپاره د ویلې د هغه ته به خامخا خدای بخښنه نصیب کوي ابه د عذاب د قبر نه خلاص شي الله به ورته بخښنه نصیب کړي ابن عربي صاحب وایي دا حدیث چې ما واورېدو نو ما 90,000 ځل کلمه وویله خو د چا دپاره مې نیت نه وکړه چې ده دپاره ویم یا هغه دپاره یا هغه دپاره بس وي 90,000 ځل مې وویله چې په کومه ورځ باندې پوره شوه په دغه ورځ باندې زمونږ د اهل الله د جملې نه یو نوجوان ځوان دی د هغه مور مړه وه هغه په خپل مور پسې خیرات کړی و خو دا هلک ډېر کشفي و وایي چې کله مور پسې خیرات کړی و زه هم ورغم هغه مجلس ته یې غوښتی وم ابن عربي صاحب وایي ناست یم وایي د هلک ناګهانه په جړا شو مرقات کې دا حدیث ذکر دی دا روایت ذکر دی وایي چې د هلک په جړا شوې ما تپوس وکړو چې بچیا ولې جاړې وایي دا هلک کشفي و ده راته وایي چې ما اوس مور په جهنم کې ولیده معذبه وه او ډېر په سخت تکلیف کې مې ولیده وایي دې هلک ډېر جړل نو ابن عربي صاحب وایي زما په دې زړه کې په دې هلک باندې رحم راغی وایي ما پټ په دې زړه کې وویل چې یا الله
دا کم د کلمې طیبې ختم ما کړی نن پوره شو دا دې ثواب ما د دې الګ د مور په روح پسې بخلی دی وایي چې دا مې ویل یو شېبه تېره شوه وایي دا الګ اوښکې وچکي او ناګهانه په خندا شو او په خوشحالۍ شو وایي ما ورته چې ولې خاندې بچیا وایي راته وایي چې اوس زما مور الله تعالی د جهنم د اور آزاده کا او جنت ته داخله کا او په نعمتونو په خوشحالو کې مې مور ولید نو ځکه خوشحاله او خاندېږم یاد ساته نو ابن عربي صاحب وایي ما ته دوه خبرې معلومې شوې یو راته دا خبره چې دا حدیث صحیح دی ما او بیا زره زل کلمه ځان له لوستې وه د ده مور ته مې ثواب وبخلو د ده مور ته پې الله بخښنه نصیب کا مبارک فرمایي چې چا ولوسته او چاته ثواب وبخلو هغه ته خدای بخښنه کوي نو دا حدیث صحیح دی او دویمه راته دا خبره معلومه او ظاهره شوه چې د دې الګ د کشف صحت هم ما ته معلوم شو چې د دې الګ دا کشف هم صحیح دی تر اوسه جلل چې مور مې جهنم کې ده ما پټ په زړه کې ورته ختم وروبخلو او دې ته نه خبرېږي او مور جنت ته ځي نو د دې الګ دا کشف هم صحیح دی نو ګوره خبرې غرض مې دا دی د ورځې چې کم دې 2000 ځل 2.5 زره ته لا اله الا الله وایا او بیا زره ځل په دې میاشت کې پوره شي دومره ګران کار خو نه دی لا اله الا الله طریقې داسې ده علماء او مشایخ دا طریقه ښیي تسبیح براوالی او په تسبیح باندې به لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم اول بداو به بیا به لا اله الا الله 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 چې سل کرت پوره شو بیا په سلام کرت باندې وای محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا یو ځل شو سل ځل شو بیا دا شروع شو اول ځل باندې بیا لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله چې سل کرت پوره شو بیا مو وای محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې ترتیب باندې د ورځې وای 2.5 زره ځل د ورځې وای دا څه ګران کار نه دی په دې رمضان المبارک کې ودا او یا زره ځل ته پوره کی هیڅ مشکل نه دی هیڅ دشواری پکې نشته ځان د پاره وای چې ما ته به خدای بخنه نصیب کی نبی علی السلام فرمای جبرئیل علیہ السلام راغلی وي زما د منبر په خوا کې ولاړو درې خیره کړي و یو خیره پکې داوا چې په چا میاشت د رمضان راشي او دا بنده الله تعالی باندې ځان اون بخي په دې میاشت د روزه کې دې الله هلاک کی جبرئیل علیہ السلام دا خیره کړي وي نبی علیہ السلام فرمای ما ویل چې امین دې الله هلاک کی دومره بهترینه میاشت چې شیطان پکې وتړل شي انسان پکې د شیطان د شر نه خلاص اول لس ورځې د رحمت ورپسې د مغفرت ورپسې د اور د جهنم نه د ازادي د نفل ثواب د فرض برابر د فرض ثواب د اویا فرض برابر د روزدار د خلی دا وسړه وګما الله تعالی د مشکو د خوشبوینه زیات محبوبه ده هر ما خام پکې شپږ لکه ګناګاران امتیان بخله کیږي ازاديږي پکې په دې شپورو کې چې د رحمت دروازې پرانست دي د جهنم دروازې بند دي الله تبارک وتعالى د فضل دروازې پرانست دي رزق د مؤمن پکې زیات شي او بیا هم یو مؤمن په دې شپورو کې په الله ځان اون بخي نو یقینا دا د خیرو مستحق دی کنه نبی علی السلام فرمای جبرئیل علیہ السلام ورته خیری کوي او ما په امین ویلو غرض می دا دی چې کم از کم ته د ورځې 2.5 زره ځل لا اله الا الله وایا نو په میاشت کې به دغه او یا زره ځل ته پوره کی او دا بستا د بخنه ذریعہ شي د مبارک د خیرونو به بچو ګرځيږي اسانه طریقو نسخه می درته خو دله نبی علی السلام فرمای دوه خصلت داسې دي چې هغه سره الله راضي کیږي یو لا اله الا الله ویل سره الله راضي کیږي او دویم نمبر وتستغفرونه تاسو ډیره بخنه د الله نه غواړي مغفرت د غواړي یعنی استغفار وای مبارک فرمای پس استغفار ویلو الله راضي کیږي قرآن عظیم شان تراوالا سورۃ نوح پرانزا رب کریم فرمای فقلت استغفروا ربکم انه کان غفارا دلته الله پنځه وعده کوي تاسو استغفار وای الله فرمای زب در تبخنه کوم تاسو استغفار وای الله فرمای زبم باغات زیات کم زب باران نازل کم زبم اولاد ډیر کم زبم مالونه سیوا کم الله په قرآن کې په یو استغفار ویلو په دغه ځکه پنځه وعده کړی دي زما محبوب مبارک فرمای چې کوم انسان استغفار په ځان لازم وګرځي الله ورته من حيث لا يحتسب رزق ورکي دا سه خوانه د رزق دروازې پرانځي چې د دې بنده په خیال خاطر او ګمان کې منوي د الله محبوب بروزانه سلسل استغفار ویلو تم لګي او د ورځې سلسل کم از کم یو د پاسه سلسل استغفار روزانه وایا آسان دي اس ګران نه دي استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه یا دا استغفار وایا یا دا وایا استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه چې کوم در تاسان یا استغفار وایا مبارک فرمای یو په استغفار ویلو او دویم په لا اله الا الله ویلو باندې د بندنه الله راضي ګرځيږي او هغه دوه خصلتونه چې هغه هیڅ یو بنده ته خلاصې نشته دي هغه دوه خصلتونه سدي چې لا غنا بكم عنهما تاسو د پاره دا غینه بے پروايي نشته دي تاسو دا غینه خلاصې دي نشي هغه دوه کې به یو خامہ خاطر ته ملاويږي مبارک فرمای فتسالون الله الجنه یا خدا الله نه د جنت سوالونه کوي په دې روزه کې د الله تعالی نه د جنت سوال کوي چې د جنت مستحق وګرځيږي وتعوذون من النبو وتعوذ
وتعوذون به من النار او د الله سره د جهنم د اور نه پناه نسی امان ته نه غواړي د الله تعالی سره د جهنم د عذاب نه پناه غواړي امان ته نه غواړي نو ګوره کته د جهنم د اور نه امان نه غواړي نو خدای مکه د جهنم د اور مستحق بشي یا د الله نه جنت نه غواړي نو خدای مکه د جنت نه محروم پاتې شي هیڅ یو بنده د دین اخلاص نه دی هیڅ یو بنده د دین بے پروا نه دی هر سړی دې ته محتاج دی چې د جهنم د اور پناه غواړي او د جنت سوال د الله تعالی نه وکي دغه مبارک فرمای آخری حدیث آخری جملہ مبارک فرمائی ومن سقا صائما سقاه الله من حوض شربتا نبی علیہ السلام فرمائی چې کوم انسان روزدار باندې سکلو کی چا یو روزدار ته پی ورکو دا آخری حدیث جمله ده د ابن خزیمه مبارک فرمائی که چا یو روزدار له اوبو ورکی یا پی یا شربت یا سچ د سکلو لپاره دی تا یو روزدار ته دا ورک مبارک څه فرمائی وی سقاه الله من حوض شربتا لا يظمأ حتی يدخل الجنه چې چا په یو روزدار باندې یو جام اوبوس کلی یا شربت یا ارس مبارک فرمایي دی په قیامت کې الله تعالی به زما د حوض کوثر نه دی سیراب کی او دی به تر هغه نه تګي کیږي تر سوچ دی جنت ته داخل نه ګرځیدل یاد ساته کم از کم کله چا په کور مالت کې چا توبو تکلیف وي نو د خدای د پاره په دې روزه کې خپل پیپ والا او خپل بور نه ورته پیپ ولګوا او ورته والا د سلامت روزه به د اوبو فکر نه کوي دا زما د خوانه شو آسان کار دی نن سبا ډیر ځینې کې د اوبو تکلیف هم دی خلکو ته په لاره باندې مسافر تیریږي د اوبو بوتل ځان سره کېدی د شربت چې کله د ماښام د روژې ماتي ټایم څوک تیریږي په لاره مسافر وي دا والا ورکوي دا والا د دوه کجوري دا شربت والا په دې روژه ماته کړه اسانه طریقه ده هېڅ ګران نه دي په دې خو سړی نه غریب کېږي که نه ورسني شربت ته کور کې کې خامخا ګیلاس دوه پکې زیات کوه او په دې دومره ته نه غریب کېږي نه په دې یو ګیلاس هم ته نه مسکین کېږي نه پې غریب کېږي خو لږ دا لاس کوله وچلوه دغه د نیکۍ لارې وي او دغه د رمضان المبارک نه یو ورځ مخکې نبي علیه السلام دا خبرې خپلو صحابو ته کړې وي صحابه راغونډ کو د شعبان المبارک د میاشتې اخره ورځ وه رمضان به سبا بل ورځ داخلېدو مبارک ورته نن دا تقریر ورته وکړو دا اوږد وعظ یې هغې ته کړی مبارک ما د هغې خلاصه درته مختصرا بیان کا غرض د خبرې مې دا دی چې روژه داخلېدونکې ده عن قریب به روژه داخله شي یا سبا ده یا بله ورځ ده کېدای شي د حکومت په سطح باندې بله ورځ شي د کمیټو بعضې لوکل کمیټو د خوا نه سبا شي امکان لري کېدای شي سعودي عرب سبا ونیسي په پاکستان کې د اتوار په ورځ باندې شي خودی کې احتیاط پکار دی د روزي په خوراک کې ګور ډېر احتیاط وکړي روزه نه خراب نشي زمون خلکو اکثر ډمبه روزه خرابېږي عموما ته نه خراب وي څوک وښته او څوک وای نشته او بعضی برات ځان نه مفتیان جوړ کی وي د شک په ورځ روزه نه کیږي د عوام ورونه کې بعضی کچانی ولې میغې ته وي ظالم بچیا ماته کا په دې ورځ د شک په ورځ روزه نه کیږي دا ګناه ده او خپل هم نه نسی په خلکو باندې ماتي دا دومره زړور خلک پیدا شو د خلکو روزي بربادي او خرابي د شک په ورځ باندې هغه روزه منع ده چې ته وې کدا میاش د روزي وین دا د روزي شو او که میاش د روزي نه داخل دا مې نفلی شو داسې روزه منیسه چې تردد دی پکې وي کستا یقین دا دی چې مثال ست سبا نفلی روزه نسی او پکلک نیت د نفل باندې نسی استا معمول وي هر کال د نیکان صالحین نسی نو هغه ونی ولا خو په نیت د نفل باندې نیولې ده اوس کدا رمضان داخل وي نو په رمضان کې خود نفل نه نسی کیږي اتوماتیک ستا روزه د فرض حسابيږي او که رمضان نه داخل نو ستا خو نفلی روزه شولا خو ته تردد نه کې ته به د نفل مطلق د نفل نیتو کا پکلک یقین سره د نفل نیتو کا باقی نبی علیہ السلام مبارک په ګوره د رمضان المبارک د میاشتې نه وړاندې د شعبان المبارک د میاشتې ټول روزي باغه مبارک نیوي داغه مبارک معمول له چې د شعبان بیبي عائشه رضی الله عنها فرمای نبی علیہ السلام په نفل روزي په یو میاشت کې دومره نه دی نیولي څومره به چې د شعبان په میاشت کې نیولي د شعبان چې د اوس کوم میاشت دی د شعبان وي سبا یا بل ورځ به رمضان داخليږي زمونږ پیسه کچاو خوړې زمونږ پیسو کچاونی وي زمونږ پیسه هر چا خپل خیرت دی خپل ځان دی خپل خدای د بزی د خپل خدای په حضور کې بودريږي خپل جواب به ورکړي خو زما د عالم فرض دی چې زه غاړه آزاد کړم کچا روجینی ولي وی نفلی باغي به روجي نه خرابوي که خپل د خدای توفیق درکړي وی نسا کني نسم د بل چا سره کار بیا مزر په بل چا روجي مخ خرابوه ته عالم نه ته مفتی نه ته د ځانه فتوی چاته مجاری کوه د خلکو په ډکه شکونه م پیدا کوه کوشش دغه وکي کچا د نفل په نیت نیوي سبا یونی وي اونې سي کني شي نیوي متمد منی سا خو کچانی ولي ونه داغي روجه بنه خرابوي باقی حکم طبقتی شي اعلان وشو یا گواهان راغ په هر ځکه گواهان تیر شو داغي په اعلان باندې موږ روزه کوو که گواهان را نغه حکم را نغه سبا چا نفلی نه مونږ سي د حقیقت د اتوار د ورځې نه نسو او ان شاء الله د اتوار په ورځ په مسوتن تراویح کې با زمون په د جمعات کې ختم د قران شروع کیږي د 22 شپو ختم بوي یو غنټه ټیم په لګي هر شپه عام لوکل نفل چې مون تراویح کو 45-40 منټ په لګي
تقریبا ګنټه کې او خپ آرام په تسلی سره به قرآن لوستل کېږي جلدبازي به پکې نه وي که چا باندې بوچېږي چا ډورانه شي مشیني قاریان شته هغې پسې بیا ودرېږئ خو زمونږ د انشاءالله تراوح ختم چې دی د اتوار په ورځ د پیر په شپه به شروع کېږي را روان پیر شپې نه به زمونږ د نفل د تراوح ختم آغاز وي انشاءالله العزیز په باندې 8:30 بجې به ټیم وي 8:30 بجې به ودرېږو انشاءالله د را روان پیر شپې نه او تراویح ختم به شروع کېږي وما علی الا البلاغ واخر دعوایا ان الحمد لله رب